بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اللہ تعالیٰ کی رحمت کا رحمت کے ساتھ آج کا ولا کرتے ہیں. ابھی ہم لوگ مدرسے کی طرف جا رہے ہیں لیکن موٹر سائیکل میں پیٹرول کم ہے. میں آیا ہوں پیٹرول پمپ. الحمد للہ ہم لوگ آئے ہیں اپنے مدرسے میں اور ابھی اوپر جائیں گے. اوپر بچے بیٹھے ہیں اور سبق پڑھ رہے ہیں. تو آئیے چلتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الجبال سيرت وإذا الجبال سيرت زح. عصر نماز کے بعد میں نے وزٹ کیا سٹیڈیم. میچ بھی شروع ہونے والا ہے. سٹیڈیم کا صورتحال بہت ہی زبردست ہے. ویو چیک کریں بھائی صاحب. بعض لوگ ورزش کے لیے آئے ہیں یہاں, بعض لوگ تماشائیوں میں ہیں جیسے کہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ بعض لوگ فٹ بال کھیلنے کے لیے آئے ہیں. اور سبزی منڈی سے یہ کیلے لے لیا. سٹیڈیم کے یہ والا ایریا جو ہے موٹر سائیکل سے اس سائڈ پر, یہ سارا کرکٹ کا ہے, اور موٹر سائیکل سے اس سائڈ پر یہ سارا جو ہے وہاں تک فٹ بال کھیلنے کا ہے. خیر میں یہاں پر بیٹھ رہا ہوں, کیلے بھی کھائیں گے اور مزے کے ساتھ میچ بھی دیکھیں گے. بھائی صاحب یہ کیلے 50 روپے کا لے لیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ دونوں ٹیم بہت اچھی طریقے سے کھیل رہے ہیں فٹ بال. واہ بھائی گول ہو گئے. وائٹ اینڈ بلو شرٹ والوں نے ایک گول کیا بھائی صاحب, جو کہ اس طرف سے کھیل رہے ہیں. جو پلیئر پنی کو خانم باجا امجد کا کاز پلیئر پنی کو خانم خان زما زمانی کتا دمل کا زمانی کتا دمل کا وکٹوریا ختم ملو شو زما زدو خان بلا خان خان خیل په کلام خود رحمت الله علیه وسیما داس خو چو د زمانی کلا ورکو چې خان بلا خان خان خیل په کلام خود رحمت الله علیه دا والا او هغه ورته چې زده شي سترګو نو کرینو په کرینو کو زما نکتا عمل کا وکټوریا ختم ملو شي زبدار پنی کو خانم جیم لاټین زمیدار څنګه چې سره انجام خانو دا چې ما ته پوښتنه قبول او زردارو ما سره غابي ټوپلا ما ته ویل چې خانو سبب دادا کوي ما ورته چې زردارو سبب اقرار خانو اقرار خانو اقرار خانو ما ورته چې زردارو سبب ګوره اقرار اقرار ما ته ګوره ما ورته زردارو سبب زتالي عزت کوم خو زه پلان ته نکلی لاټین زمیدار لکه زمکه ما ورته زمخ په مهال پارم شته
چرګانو په اړه نشته دا لوبیا په اړه نشته کروڑ شګر دی په ما باندې انمو هغه څه چې لوغه او مو هغه سما باندې چې وی پلان شو کې پراتی دي چې زه یو کړو عرب شو کوم باسم د خپل الله نو دام کم دي نو خو چې له فارس نه چې هغه له فارس دا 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 کما مشر دي دې په معنی کسر ګرځي دا هغه سلسله روان اوس هغه خپل تعلق راکې کوم ما سره ګرځي دي ګواري دي ګواري تما ته میچ خانو دې زرداري سره شو ما ورته چې نه دادا زه د کوم خدمت کوم دغه څه کوم کچا دا لشل منه غنم پکاري بیا ما یو اکر زمک غریبانه تور لا تاسو چې ورډین زما په زما کا پراتی د غر خلک انت راغلی انت پراتی صحیح شو تاسو باندې سټین چې شتا تاسو باندې سپریشر شتا نشته را باندې دا کوالي دا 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 کوالي زرداري وي چې پیار پني که خانه ما خلی پټه کسر چې دا پټي مخ کې رلل شي ما وی چې دا زرداري سي زه دا کول شم ډاکټر صاحب هغه امیر مقام سر بیا ملو شي وي امیر مقام پر هغه چې ما ته چې پیار پني که خانه اغم ته دا کوالي کما دا کوم نور به پړلی ما چې اوس دا الیکشن کو بچا کاکا اکرام خانو یقین وساته چې د مردان خانانو د مردان خانانو د مردان خانانو نوابانو ورته ټول ورته وي چې امازو بڼه تر شا الته خان دی خان کمال خان خان ایولا خان خان خیر بل کلب په کلب خود رحمت الله علیه نصیری او هغه سره ټک شا ابا سر پرست دی موي بیروز خان ورته امجد کاکا ما ورته چې زه ټول ډیر سپکتر کوم زه پلار پنی کا خان دا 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 دې موږ سره د کار په لیکو دا موږ په کوټه کې خو نه زور ته دا سګورم لکه خپل نیک په شان دا خپل پلار په شان دی راغې ما دې چې خان سبا کې ول خو نه بلګې ما ور دي سینا دا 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 ار سکوم چې په سواد کې کومه د ما کو شو ازما حکومت نه زما حکومت نه په پی خور کالج کې چې کومه د ما کو شو ازما حکومت نه زما حکومت ار سم سم دی د الله خصوصي کرم دې په ما باندې زه تاسو ته خبره کوم د مطلب دوله کړو بیا در کوم لړ به شو دي خلکو سره بکینو دا ډیر ظالمان خلک دي او زه درته یقین سره وایم چې دا کوم د پاره دی مال راغلی و ما ورته چې تاسو زه تاسو د کی د کرا ته تاسو لري دو امیر خان بالکل سو وکیل اره تاسو لري دو تاسو د کی د کرا ما له دې جمعې پر دا ټول خلک راځي دا ټول قوم دا ټول علاقه مال راځي او ما ورته نه زدا سه کار نه کوم زبا ا کار کوم چې د چاغه کی سو په خپل حق باندې جنگ کوي زراغي مرګري ما دا سړی ګوا دی دا د ما د نیکو اشنا دی د دې ته پوښتنه کوي ته لکه سمور کې کما د چاپانو کرے کی اون په خشتي او د دو دا مسره خدمت او نه د دې کې شهونه زه دا تاسو عزت ورکوم لکه د خپل پلار د خپل نکاح د خپل تر او د خپل مشر بس دا به له کشمیر کې بس او اکرام خان لاړ بس په داشیر اغون کوم او تاسو ټول خوشاله کی کوم سلام شیخ کولی وا شیخ درو د پتیو کار په خلې لري زنده باد تاسو چې کم کم چې په موږ کوله د عمر کې په 200 روپیا کپ کې او صاحب خان زنده باد او جواله نینے پکے شو مفتی صاحب ہاں آج کا ولگ یہی پر اینڈ کرتے ہیں پسند آئی ہو تو لائک کر دینا اینڈ چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب کر دینا ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ولاگ میں اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا و آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا کرم فرمائے فضل فرمائے اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھیے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ محمد عامر کو دیجیے اجازت اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا بہت سارا پیار اللہ حافظ